Derhal ekibini topla ve timin başına geç. Ülkemizin üstüne oynanan bu kirli oyunu boz ve bu oyunu oynayanların başına geçir. شاده گور که خواهی سوگم نشتن خدای دیو بخی خدای دیو بخی خدای دیو بخی آکانا زویا ته بخپل کار ته تللی وې دلته به نه راتلی سما ده خو زه هم باید خپله خوا خوږې شریکه کړم مورجانې سما ده راځه آغا زه دا موټر کې ږدم بېرته راځم ولې ځان سره بې ځایه وګرځو ښه ده واخله زر کوه زویا ځان ونه کې سما ده مورې الله الله ګوره مرشه مخکې له دې نه چې کوم بل بام چاودنه وکړي هغه زنه ور باید پیدا کړو څوک پوهېږي چې هغه اوس چېرته دی ډاکټره ورور به یې پوهېږي حقان ماته زنګ وهلی و کېدای شي چشمېری له ما سره وي دا خو هېڅ ښه کار ونه شو هغه یو ډېر ښه سړی و خدای دې وبخښي زبیرتا زر راجم سامادا تسلر شی سامادا حقانی مهربانی وکی حقانا زماره یا زر جاگران سرداریان مهربانی وکی یا خوب چرتا دی زماره یا چه خبر دا قماندان سایب زماره یا اوز پختین کابل پریدا زر ووا یا ورور دی چرتا دی ها اقا باید پونشی چه زدر سر خبری کابم زر ورور می ده حمد مشر پا جماعت گیو مور می همم دلتا دا کما خبر دا قماندان سایب هو زماره یا هو دریان با میخودون که سا ورور ده چه من گروه پسی گرزو آه
داسې نشي کېدی. ورور مې ولې داسې یو کار وکړي؟ همدا اوس د حامد مشر جومات ته ځو. هله زر کار سمه ده مشره، راځه. ورور دی د خود سردو پرې تړلی او سرتېری دی حکانه. د هغوی موخه دا ده چې په سیمه کې د القاعده دولت جوړ کړي. د همدې لپاره یې لومړی حامد مشر وواژه، وروسته یې د دریز د غونډې ځای په بام الوزوه. اوس نو د حامد مشر جومات په بام الوزوي. ورور سره د کومه بکسه مکسه نشه حکانه؟ بکسه ورسره وه قومندان صاحب، هغه بکسه یې په موټر کې کېښوده. واکشا پام کوه چې ورور ته دې په دې اړه څه ونه وایې. هغه د څارنې لاندې ونیسه، موږ همدا اوس راځو. سرکبه سما ده مشرا. موری ورور مې څه شو؟ هغه اودس کولو ته لاړه. سما ده، ته سمدلاسه کور ته لاړه شه. ولې زویا؟ له دې ځای نه لاړه شه، زه مې ورور پیدا کوم. زویا لږ صبر وکړه. زویا لکه چې کومه خبره ده راته ووایه. چې څه خبره ده؟ مورې پرېږده یې، اوس یې نو وخت نه دی، ته زر کور ته لاړه شه. زویا ګوره، که د ورور په اړه دې کومه خبره وي راته ویې وایه. مورې قومندان اړیکه نیولې وه، قومندان ویل چې ورور مې. زویا ورور دې څه زر حال ووایه که نه؟ مورې درته وایم، ته کور ته لاړه شه. ګوره د خدای لپاره قربان دې شم، حال ووایه. قومندان څه وویل زویا؟ حال ووایه، زر کوه ووایه. درته وایم کور ته لاړه شه. مورې یعقوب په جماعت کې دی پلاره، چمتو دی. خدا پته مده شي چې ګڼه ګونه ډېره شي. کله چې ګڼه ګونه ډېره شوه نو بام دې په تلخونه کې ځای پر ځای کی. خو ډېر بې ګناه انسانان به مړ شي پلاره. په جنگ کې هیڅ زړه سوځېدل نشته بې جان لورې. جنگ هم داسې په وینې تویولو او چل سره ګټل کېږي. ولیکه داسې نشي کېدلی. یعقوب ورور دې داسې کار نشي کولی. ها کنه هغه داسې نشي کولی. قومندان صاحب تېروتی دی. مورې ما چې د غونډې ځای ته بوتلی ورور سره مې یوه بکسه وه. خدای دې په کار کې برکت واچوي زویا. په مخه ژوند دی وسی. سمه ده مورې، زرکوه راځه چې ځو. ولې بیړه لرې؟ لږ صبر وکړه، آرام اوسه. سمه ده، راځه راځه. توبه توبه. نه نه، زما زوی داسې یو کار نشي کولی. داسې نشي کولی ها کنه؟ زما زوی داسې یو کار نشي کولی. مورې مورې ته کور ته لاړه شه، زه مې د ورور مخه نیسم. ته کور ته لاړه شه. قومندان صاحب لږه لاره پاتې ورسېږو. سردارې کاټیا ژولا غځینې خلک وباسئ. پوه شوم قومندان صاحب، امرم پر ځای کېږي. مرشا داسې دی. داسې لاړ شه. سما ده مرشا. داسې کوي. الله الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ياسين والقرآن الحكيم. إنك لمن المرسلين على صراط مستقيم.
تنزيل العزيز الرحيم. قمندان صاحب شاهین رضا د مخابرې له لارې مې ستاسې خبرې واورېدلې. یعقوب اوس د ریزادې الوزولو نیت لري. قمندانه قمندانه څه مې چې واورېدل هغه هر څه رښتیا دي. یعقوب چیرته دی؟ اودس کولو ته لاړ او کان هم ورپسې ورغی. رضا شاهینه تاسې دا ځایونه یو ځل کنټرول کړئ. ډاکټره رضا موږ دننه ځو. سماده مرشا اصلی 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 په هوش راشه. اصلی اصلی ماروا هغه وتختوله. چې ته زما خور یې. هغه په رښتیا هم زما خور ده؟ پلاره زرګه به راځه چې لور ځو. ته لاړه شه لورې زه راځم. اسلم لوری زما گرانی و می بخال لوری د ټولو د خوالی لپاره هم داسه کار ډیر خدای او می بخا او می بخا. هغه د خور نه ده مروی. ما ته یې وویل چې پلار دې مړ شوی. ما هم پرې باور ونه کړ. هغه یوه دروغجنه نجلۍ وه. ښه دې وکړل چې ودې وهله. پلاره ته اوس ولې ژاړې؟ هېڅ ګران نه لورې هېڅ. إنا نحن نحيي الموتى ونكتب ما قدموا وآثارهم وكل شيء أحصيناه في إمام مبين. واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاءها المرسلون. إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعززنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون. قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون. زینا مولا ټول هغه نشتا. ان شاء الله چاکان بخبل ورور ته څنګه ویلی؟ او والله اما شکه دا ز کوم کار کړای وینو. ها کان تر هیڅ نشه غوړې درې سم لاسه واژنی.
ورورا ته څه کوې؟ پورته چې کوم کسان ناست دي هغوی ټول زموږ دیني ورونه دي، تا هغوی وژنې؟ ها زر کوه، مور هم ځان سره اخلو، زو درې دقیقې وخت لرو. نه نه، د قومندان خبره رښتیا ده، ته یو قاتل یې، د دین او هیواد دښمنانو ته خدمت کوې. د دې بم وخت ودروه، درته وایم د دې بم وخت ودروه. زر کوه مخکې شه، له دې ځای نه ځو. زر کوه، تر څو چې د دې بم وخت نه وي درولی نه شي وتلی. ووزه هاکانه هاکانه، دا ته وایم ووزه. زر کوه، له دې ځای نه ځو، مخکې شه. زر کوه وروره، خیر دی، داسې مه کوه، د هغه وخت ودروه. ما ته وګوره، ما خپل لوری غوره کړی، که ته مړه کېدل غواړې نو همدلته پاتې شه. وروره، هغه بم ودروه، درته وایم هغه بم ودروه، که نه نو ته هم نشې وتلی او ټول به یو ځای مړه شو. ګوره هېر به کوم چې ورور مې او همدلته به دې ووژنو. وروره وروره، خیر دی، پاڅېږه ورور جانه، خیر دی، هغه بم ودروه، خیر زاری به درته وکړم. غلی شه، ماته زاری مه کوه. خاینه، ته خاین یې، خاینه، د هېواد خاین یې، خاینه، خاینه، خاینه. سماده سماده سماده، بس دی سماده، د بم وخت دروم. سماده، وخت یې ودروه، راځه پورته مې کړه. جګ شه، بام چرتا دای زنا ورا. ها بام چرتا دای، ها هاکانا، هاکانا سوشوا، هاکانا زماریا، هاکانا قومندان صاحب، هاکانا زماریا قومندان صاحب، بام دلته تل خونه کې دی، چودنه کوي. شاهینا، قومندان صاحب هلته وګوره، دیا لس ثانیې وخت پاتې دی. بان یې سودا یار کړی، دا لاینې باید پرې شي. ډېر شکر دی. شکر خدایا، ډېر شکر خدایا. ډاکټر، حالت یې څنګه دی؟ ماشاءالله، بعد مرغه چې مړ شو، خدای دې وبخښي، یو ایماندار او غیرتمند هلک و. باستنسانه، خپل ورور دې ووژه؟ ها سرداره، تلیفون کې ورته د موخې د ځایونو نومونه رالیږل شوي. پاڅېږه پاڅېږه پاڅېږه، پاستنسانه پاڅېږه. حال ووایه، فرید چیرته دی؟ زه پرته له مدافع وکیل نه څه نه وایم.
مړه شوي کسان مدافع وکیل ته اړتیا نه لري کوم اقلا ما نه شی وژلای نه دې شو وژلای نه نه دا څه نشه کولای جګړه نه ډاکټر ته په دې اړه څه وایې ماشه هغه دروغ وایي څنګه یې نشو وژلای ښکاره ده چې وژلای شو هغه داسې ده چې د نښتې پر مهال د پیښې اصلي عمل خدای وهلی تر هغه مړ شو مشره یعنې له بده مرغه موږ هغه ونشو ژغورلی له بده مرغه شاهینه یا دا چې ځان وژنه یې کړې رښتیا وایي او بابا یې چې د فشار لاندې راغی ځان وژنه یې وکړه نه داسې مه کوئ داسې مه کوئ صبر وکړئ د وروستي ځل لپاره یې درته وایم فرید څوک دی او چیرته دی جګړه نه خیر دی داسې مه کوئ نازا وی والا داسې مه کوئ نه سماده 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 حال وایم سماده سماده حال وایم خیر دی ما مه وژنئ سماده سماده حال وایي او کانا او کانا سویا گران سویا امان ما اصابرو که خوره نریشم اصامادا او کانا سویا او کانا سویا سترگی دی خلاسی که سترگی دی خلاسی که سویا زویا سترگی دی خلاسی که او کانا زویا او کانا پاچی که زویا پاچی که زویا خیر دی ممر که که زویا خیر دی زویا او کانا زویا گرانا او کانا پاچی که زویا خیر دی تا وقتونه رسیده دو قماندانه دا چان بڑکه دا ظلم چاوکه ما تا وای قماندانه دا ظلم چاوکو خیر دی ما تا وای زویا نه نه دا سی ما وایا ما ته داسې مه وایه قمانداره چې هغه ورورې مړ کړی دی خیر دی داسې مه وایه قربان دې شم زناوره خاینه د خپل د ورور ظالم قاتله زناوره زناوره تا خپل ورور څنګه ووژه ها انشاءالله چې خدای به درته خپله سزا درکړي زناوره زما شدید در ته حرامی وی زناورا قاتلا زناورا زناورا خدای تا ما دار کی اسما دا خوری حرام اوسا ته باید صبر وکا صبر وکا صبر وکا واسلا کتا کا ادھر رکھا مرشا دا مرشا وای خدایا مرشا دا هم مرشا یعقوبا زویا یا الله زویا زویا خدایا دا څه ډول یو درد دی یعنی فرید زناور بیا وژغورل شو تر اوسه پیغام نه دی راغلی نه پلاره خبرونه که هم د بام د چاودنې په اړه څه نه دي ویل شوي کومه ستونزه پیدا شوې یو پیغام ورته ولیږه Thank you.
علي لکم کمپیوټر نش پیغام راځي پیدا کولی وخت نیسی موږ نه پوهیږو چې هغوی څومره کمپیوټرونه کاروي کیدای شي د فرید د اوسېدلو ځای پیدا نه شو کړی یا تا خو ډېر تکړه یې علي ته پیدا کولی شي مشا دا هلک په انټرنیټ کې کارونه ډېر ښه پوهېږي یعنې دای ځای پیدا کولی شي بیړه وکړه زما ریا ما د حمد له پلویانو سره ژمنه کړې چې زه یې قاتل پیدا کوم سمه ده بیړه وکړه امر وکړئ قمندان صاحب ځای مې ورته پیدا کړ سردار رالیږل شوي پیغامونه څېړو قمندان صاحب فکر کوم لږ وخت به ونیسي جنرال د فشار لاندې نیولی یم منفي ځواب نشم ورکولی بیړه وکړه پوه شوم قمندان صاحب امرم پر ځای کېږي قمندان صاحب تلیفون ته هم پیغام راغی خلاص یې کړه هلته څه خبره ده ماشا موږ باید دې پیغام ته ځواب ورکړو علي ولي کا پیغام راغی یعقوب کومه ستونزه نه لري بم تل خونه کې ده چې دوه خلاصه شو چاو دنه کوي بیړه مکوي زر کوي یعقوب هغه ځای په بل مخ واړه لیکلې چې هغه ځای په بل مخ واړه وو دا یې څه چټیات لیکلې مرشان علي ځای زر پیدا کړه امر پر ځای کیږي کمه شي کومه چې بل کس راو غواړو څه وشول جلیدی ولی आवाज پرې خدا ها دا څه وشول ګرانې ته مالې شانی ها په موږ برید وشو چا برید وشو پروا یې وتښتوله چا وتښتوله څنګه یې وتښتوله اصله سماده سماده زور پس ورځم با هغه جنای سر شوی ها د لومړی ځل د چیزه ګورم ورستلې او برید نه هغه شاړي سوشول اصلي سوشول زرکا وو ہے شاہینا چاچا مروا و دکھتا والا آغا پرار میں وو پرار میں آغا و دکھتا والا اصلي گورا بشیر پاغا ڈیپو کے یعنی امکان نه لري په هشوي امکان نه لري چې بشیر له هغه ځای نه ژوندې وتلی وي لاسونه یې تړل شوي وو د ډیپو دروازه هم بنده وه شاهینه درته وایم چې ما ولیده ښه له نږدې نه مې ولیده وروسته بیا زه ووهلم بې هوښه شوم مروه یې هم وتښتوله هغه کیدای شي بل څوک درته بشیر غوندې ښکاره شوی وي شاهینه هغه مې له نږدې نه سم ولیده قمندان صاحب د فرید ځای مو پیدا کړ حرکت کوو هغو خلکو ته باید قاتل پیدا کړو زر کوئ زر کوئ پورته شئ که نه نو ډېرې وینه به توشي بیړه وکړئ پوښوم قمندان صاحب امرم پر ځای کېږي ګوره اصلي داسې هېڅ امکان نه لري نښان اوسن کیا ها زر کوئ را پاسېږي چې حرکت کوو سمه ده راځم ته چیرته ځې ها شاهینه هیڅ خبرې مه کوه ته چیرته ځې اصلي اصلي الله الله او زرکواز ماریا هغه بامته چاو دنه ورکا درانه ولیدونکو
غاګي پورته کبې جان پورته کا رسیدلی ته غلم خویل کیږي چې د حامد مشر قاتل او د ادریس غونډې په ځای کې به می خودونکی ترهګرونی ورشو یعقوب ځان نومه ترهګر چې د سنګریانو له خوا سارل کیده د حامد قومي مشر په جماعت کې د به می خودلو پر مهال د سنګریانو له خوا په مرچلي حالت کې ونیول شو وایي کیږي چې یاد ترهګر مختل په سیمه کې د دوو لویو قومونو ترمنځ دښمنۍ ته لمن وهي او په سیمه کې ګډوډي جوړه بازای نور دا بلاوې هر ځای کې را پیدا کیږي مردار وامم چلا تاسو نه وښه غورل شم د یعقوب په ټلیفون کې زموږ پیغامونه دی پلاره هغه یې کولای شي پیغامونه وڅړي او دا ځای پیدا کړي دلته د قص د اردو په اړه ډیر اسناد شته دي که څنګهریان هغه اسناد لاسته راوړي نو تبا کیږو قرارا صبر ديپو دلتا دا لدو سارا کنونا ديپو تا لارا تلالي لكومو لارو شده فريد تخته دوم کانشا غلاري نيسو داكتارا سرکونه تا تا پریدو اسامه دا مرشاد تا حیثا نکنه مکوان یا سنگوریانو دیر پام کوای چه حقا در نونده دکتی حقا یا دیر مهم سرده دی اوز نوخ پلی وردی او ایخ کارا که ایخ پلی انرژی با کاروا چه وید سامه دا ازر کوای تا سال ارو وڑا لما سر راشد امرا برزکی دیپو کلا بنده او بیادن نکی گو تول دیر پام کوای که داشی دای او دام هم وی سامادا بیجان ډیر وخت مزای کاوه کله چې هغه دروازه خلاصه کړي دلته هیڅ شی روغ نه پاتې کیږي زرکوا اها سامادا زرکوا شنو ما پیدا کړم هغه فکر کوي چې ته یو وکیل یې په اصل کې ګواه ما ته پیدا کیږي هغه سره مې پیژني ودریګه خدای مو ووها دوی لکم زایره پیدا شول پلاټنه ده خپل پیژن کارتونه مو راو باسای ډاکټر جواز سیر هم راکا ام پښې کانا هي سو کم باید نه تیر نشې سمه ډاکټر بیژن رازا گرانی رازا تا دل دسا کاوی جلائی ها دا ها خمدافی وکیل نده ها مالا اغسر کار کول پیل کردی دیوی دوڑی پیسی پیدا کفم روختن که چی کم خوڑا رکاوی پاگی نماری گم خدا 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 خدی کردی یعنی اداسه چی یا بل څوک نه و چې دا سره د کار کول پیل کړل دا سره چې دا یو ډیر پاستا موزر انسان دی ته سم نه پېژنې سره ته وګوره په هر حال زازا تاسو زه له دې ځای نه لاړ شئ
اپو هیګ ګرانې بهجان دلته موږ یو ډیر مهم او پټه مالیات پل کړي سو باید خبر نشي ګوره ډاکټره وخت پیدا کړئ او ځای کې کینو لګي خبرې وکړو او والله نه سماده ګرانې ځان تاسو سره خبرې کول غواړم په هر حال سماده به سره وینو سر کوي تاسو اوس لاړ شئ سر کوي ټول خیای اماشا اخره چې په خیر دی شو اصلي خیای ادا سړل به پر وای دی اصلي مونږ ټول دی وسوجلو نازا اوس دې خبرو وخت نه دی نظر اختیا وای فکر دې دلته نه دی ته څه کوي ځان دې سنبال کا اصلي فوشې وچ مونږ دلته راځو ادا مې مونږ ته یې خیو پاست انسان کدا ده فارید زایوی نو دلتا بدنا نده هاگه پاره یا سو معلومات هموی مرشا یعنی اصنا دونه بسنا دونه هر چه که روخ باتی و طول اخلو زرکوی رازای خو پام کوا پام کوا ادازای بنده ادازای خلاص ده دانو سر دول کرده اداو گرم اتا بیخی جرخ کری علی سمده زی گرم حالتا دیز منگ دو طول و جوان لگو اکسر مخ که دیره بی پروائی که ده پا دیو روسیو که دی بی پروائی بی خیده را شوه ده ده دیل عمل چه ده ها؟ ده اصلی فکر خنه ده قماندان سه ده فرید لخواه چه زوره شوی اغیزه تو روسه هم پاتی ده مروی تختولوی هم فکری ورته خراب کرده سامد از مره خدا سی اولاد پا هر چه رزی اصلی زر تر زر زن سنبال که یا رخصت وقت آرام بکر ارتیا نشتا قماندان صاحب زخایم قماندان صاحب پیدا میکن یا چمی پیدا که قماندان صاحب یا معلومات دی نور معلومات سم نخ کری خدا بیخی وزیخ کری فریده دو قدس دور دو قماندانان هرم یاشت په پینزل سمانه اتاده رو جواب سیمه که غنده کوی غنده دری ورزی دوام کوی آن ده غنده جای هم معلوم ده قماندان صاحب سابا پینزل سمان نیتا دا آرام اوز ملگرو اچمو پیدا کلال چی موک سرم رسلو کی شرا قماندان صاحب فرید او دو قدس دور دو قماندانان حرمیاش درو جواب سیما که غنده نیسی دو غنده زای هم معلوم ده دازی دادمانیوی دادمانیو قماندان صاحب او دلتا دو غنده ده زای انزورنه همشتا دی سردارا دا زل فرید پیدا کری زده چی ارتیابی حاغه بکری پستر کو قماندان صاحب کلا چه هوا تیاره شو پاسانه لپولی تیره دلشو اتا هموز لگ وقت ویده شوی Thank you.
سوکی ها زو اپراکا تا سوکی والد دل هغه زناور سره واده وکړه له ما سره دې والد داسې وکړل ته مې مېرمانه وې دیلا داسې دې والې وکړل والې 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 ستا په ان والې بشیره ما له فرید سره مینه درلوده ته مې وغولولې داسې ته وای والې اوس نو واوره ته بیخي ورک شوی وې خلکو ویل چې ته مړ شوی یې زه په میدان پاتې شوم بشیره فرید سره واده ته مجبوره شوم هغه ډېر زورور و هر څه چې ول ته باید ما ته په تمه شوی وای که زه مړ هم وای تا باید داسې نه وای کړی زه دې په زړه سوری سوری کړم دیلا یا سلمی ولیدا خپل ژوند دې جوړ کړای پم کاچی هغه په دې کار کې خلانه کې کخ کارا شي زمونږ لور اسکرا ده او فرید هم ده هغه جلی کا کا دی بشیده نو د قوت زور د کسان هم هغه او هم وژنی زمونږ د ټول خوالی لپاره پم کاچی کوم تیر وطن ونه کې ته هم خپل لور واخله او د زینه لاړشه بیا هیڅ کله د ترانه شي ودرېږه مور مې دلته څه کوي ها اوس به پوه شو نه نه دیلا نه دا دومره اسانه نه ده د غچ اخیستلو لپاره کلونه په تمه پاتې شوی یم اوس نو د غچ اخیستلو وخت دی دیلا زه هیڅ ځای ته هم نه ځم فرید را روان دی دننه لاړ شه زر کوه زر کوه دننه لاړ شه دیلا چیرته ده دیلا ته دلته څه کوې ها دا ځای مو هسې پریښی دی زه دا وایم چې دلته یوه غوجله جوړه کړو او څاروی به پکې وساتو مورې یو ناڅاپه دې فکر کې څنګه دا کڼواله وګرځېدله ها ها نه پوهېږم رازا ورسته بیا په دې اړه خبرې کوو رازا زر کوه رازا دا د چا دی دې مردار جان پر سر څه کار لري پرېږده د هر چا چې دی ویدي زر کوه چې ځو هلا یې زر کوئ
بیجان زه سوریه ته ځم ته دې مور سره پاتې شه اندېښمن راته ښکاري کومه خبره خو به نه وي کومه خبره نشته هغه ولې خفه دی سونګوریانو بیا زموږ پلان خراب که مورې که هغوی همداسې مخته لاړ شي نو موږ تباه کوي ماشا دا کار با څنګه وشي کیدای شي هغه ځای موږ ته د دوزخ غوندې وي ماشا هلته به څنګه دننه شو زه خو وایم هوایي برید دې پرې وشي موږ هلته هیڅ نه ځو قمندان صاحب پټ عملیات ترسره کوو پټ او ځانګړی عملیات زه دننه ورځم هغه ځای په بمونو الوزوم او بېرته راووځم قمندان صاحب هغوی موږ پېژنې یو قدم هم وړاندې نشو تللی د غونډې هغه ځای په بمونو الوزو هر څنګه چې کېږي به دې شي دا ځل فرید له لاسه نشو ورکولی شاهینه زمریه چاودېدونکو ته وکې تیار کړه تېروتنه پکې ونه شي امر په ځای کې قمندان صاحب دا ښه ده سرداره خو هغوی موږ پېژنې څوک هلته بم ځای پر ځای کړي کله چې وخت راغی بیا به وګورو اوس ځانونه چمتو کوي چې ځو زر کوی موږ ته بله هېڅ چاره نه ده پاتې هوټل ته ډېر شمېر ساتونکي او د خوځ د اردو جنګیالي راغلي هوټل نه ساتنه کوي هلته نه شو دننه کېدلی یعنې که زموږ له انډاله نه کوم کس له ځانه مچم جوړ کړي بیا هم هلته نه شي دننه کېدلی زموږ کار سخت دی سرداره که په ښکاره ډول برید وکړو فرید تختي وګورئ چې شاوخوا ته څه کېږي داسې څه شته چې موږ ته ګټه ورسوي که نه زرکوی زرکوی نور هم تیز شئی نور هم تیز شئی بیڑا وکی بیڑا وکی زرکوی زرکوی پروتوکا زخیدل پایل کا زرکوی سامادا زخو کانا نایم چی چی غیوخی و چه که گا؟ تا چه که جلی؟ ما در تا ونوال چه وقت زای که در تا میوال چه و چه که گا و چه که گا؟ چه خبره ده؟ لسونه دی درد که بی؟ لکه چه انرژی نلاره؟ ها؟ نه دسته نه ده دسته خبره نه ده و چه که گا؟ که خطه و کاز غیوال و چه که گا؟ سپا دی نبوهیدم چه در دل که مشه لیوان آیده ای؟ خبری مکوا وی موری وی و چه که گا؟ داده چه که گم کنه؟ پاسه گاز کره ده دستک لیگ دولو زیت لارشه مارش مارش تو چه وای ها؟
د دستاک لیک دوله زایته لاړه شه د دستاک لیک دوله زایته مارش مارش دلګای ماشا ستوري والا ته نه څوکې دلته څنګه راغلې زه د سنګوریانو قومندان جګړن سردار یم امر وکړئ قومندان صاحب زه د عسکرو د عملیاتو لپاره بیایم د ډګروال اجازه لیک دفتر کې دی امر پر ځای کیږي قومندان صاحب خوین زرکوازان چمتو که چې ځو ستوري والا ستوري والا موږ چېرته ځو سوریې ته ځو که ما په خپله ډله کې شاملوي نو ځم خوین خپل سری نشه سمه ده موږ یو مهم او ځانګړي عملیاتو ته ځو امرو پر ځای کیږي ځم سمدلاسه ملکي جامې اغوندم راځم زر کوه څوک را روان دي اماشا راغی هاوین څه خبره ده جلای په خیر راغلی خوشاله اوسې ډاکټره ټولو ته سلام علیکم علیکم سلام په خیر راغلی هاوین یعنی فرید زناور به دا په بمالو ځوي لکه چې ته لیونی شوی نازه فرید او د هغه کسان به هلته اوسیږي خو تا نه پیژنې ځان سره بابام د فرید ځای ته وړې بام یو مناسب ځای کې کیږده بیرته را ووځه سمه ده کولی شي ماشاءالله ډېره تکړه ده سمه ده خو که هغوی مې ونیسي نو هغه وخت بیا هغه بام تا پورې تړي هاوین ته یې کولی شې سمه ده هغوی تا نه پیژنې ته یوازې زما امر تر غوږ ونیسه سمه ده اوس فکر کوو چې هاوین څنګه هوټل ته دننه شي موږ پوهېږو سردار وروره ماشا اصول چې هوټل کې کار کوي دی خطر وانه ده همدارنګه دا هوټل درې شي هم غوسه ده اورته وګوره ماشا دا چې غټ غټ قدمونه اخلي او دا سه تیزه تیزه روانه ده هم دا جنې ده ماشا دا جلې موږ ته پدارت خوري زرکوا ماشا گاز ما کون کی دی هاوین پراتا لارتیا خبری مکوا کامرا در سرادا مانگ خبلا هر چو بینو خلی نه باندېږي اوس هم خبرې کوي هاوین
موږ ټول تا وینو. سمه ده، ډېرې خبرې مه کوه. د قوماندانانو د غونډې ځای پیدا کړه، هلته به هم ځای پر ځای کړه او زر له هغه ځای نه ووځه. سمه ده؟ سمه ده سوري والا، مه غوسه کېږه. یا آتا سمرا دیر خبری کمی جلائی تاو از مکتر طول مهم عملیات پر دیر خبرو کولو بار باداوی خوبی احمرا بانده دیر اگرانی جلائی حوین دنه نزا دیر پام کوا. سما دا بامزر دا میزلانده که دا روخانای کاو راوزا زمی چوه لغا دی وکلل اومکلل اومکلل تان دیکنه مکفا مهمات دی چنگ کلل حقا کار می هم خلاص کل سامه ده یواز یا چوشان کامول حقا می هم پورا کلل به هر حال روز تا بیا خبری کو سامه ده سامه ده خبری کو اوس نه تلال شد ورطا وای چی دی پول مهماتو نتکه کی سامه ده ورطای وای هم گر سنے خیر کے انسا تباشم سوری والا حبین آرام آسا بکرار رشاتا وگرزا سمدہ انسا سوکم خدایا ای دادی پیلارا نماتا شو و دیلی دل کلاشی تا چی غکره؟ زوار خطر شم پیاله را نماته شو بس که دیر خبری مکوه زرکا ما تا دلی مشتر بات راوڑا هاوین لحاق زین ووزا هاوین لحاق زین زر ووزا سمده زرکا سمده دادای وینه شکرای کار خراب که اوز بس سنگشی گوره مرشا هاگه هاوین تباکیگی ها ده کارالا چه هاگه جلی ده کانش کولای که هاگه وانی ولش با مگ هم تباکیگو کولایشی هاوین هاگوی تباکه چه دشمنه چه دول جلی ده هاوین ده بانده اوزه هر سه بار باده بی ازم کمان جلائن خوشی میکم پسته خوشی میکم ناز مکه و رازانو هاوین وایم حقزای نوزم سرزوری مکه و جلائن بسوشی میبم نویه نوزم چه تا بامو ویل ها هو بامی ویل خرسم زناورا بام زای پر زای کام سوری والا اندخنا مکاوا آفرین هاوین آفرین زرکاوا زرکاوا تکلاشا زرکاوا ها غانی ری خبری کبی خو بیا هم بریتی اچی اور تکلا جلائی دا ها سبایی دیاکتر ها یو موتر را روان ده قماندان صاحب کی دشی چی فرید وی؟ شاهینا ما تا ده ها غزن آوار شاشوا تا ها غولی ده؟ نا قماندان صاحب پچتری و سرائی سیره ورطا پتکڑی موسیقی
هاوین فرید هوټل ته دننه شو زر کاو بم ځای پر ځای کاو له هغه ځای نه ووځه سمه ده ستوري ولا هغه ما ته شیان راخیستل وروسته اوس نه لاړه شه هغه ته شیان راخلم بیرته زه راوځم اجازه راکوئ زړه مې مماتوئ همدارنګه وروسته به بیا ټول یو ځای چای وڅکو سمه ده ځنډ ونه کې زر کوه راځه ښه سمه ده بخیر راغلی فریده بخیر راغلی فریده خوشحاله اوسئ ترکیه کې کارونه سم مخته ځي فرید قمندانه په دې اړه خبرې کوو سمه ده ومې لیدل سمه ده زر کوه هاوین بم ځای پر ځای کړه ووځه مدافعی مکین یا دی زناور تا گورم مگی سنگا و غلولا زناورا تدلتا چکوی جلی دباندی ووزا ما دتا شن را خسل خاغلیا زرکا و بیڑا وکا هاوین هاوین زر لحق زاین اوزا هاوین زر کبا شاهینا اصله نونگزو سامه ده تاسی همدل تزم آمر تب تماش روشون قماندان سای چه خبره ده پتا چه وشول گرسونه چرا تا هم دلتا پاتش سامادا دو اتلو پو وقتی با مرسا بکی سامادا مرشان دیکھنا مکاو آخ بیشان جانه تا باید خبر ورکم کانانو حقا جلی با تا باشی بیا سوایی ها سه خبره ده دکتره بیشان واورا گرانه واکشان هاگه مدافع وکل سره چه تا کار کوئی هاگه سره درگوه که اون که ده درگوه که اون که ده سمدلاسه هاگه سره اخپل یعنی که پریکه کار کولو سره باس کن زهیس بوها نشوم واضعی اوه سه خبره ده ها یاو هاگه سره دی در هنگارو مشر ده ده هنگ زناور دینه والا لپاره مونگو سمالیاتر سرکو امالیاتر سرکو سمه چه وین هنگ وکا کار کول پریده در توائم چه هنگ سر کار کول پریده کنونو تبا بشه مدافع وکیل خود سوریه تتللائی یا الله یا خدایا مونگ هم پا سوریه کی یو تا والی نپوهه گه جلائی زهم داو سور سرکار کول پریکدم جان دایو سی بله پلارا سنگوریان حالتا عملیات در سرکوی لاغذای نظر ووزه
د ترکانو ځنګړی عسكر دلته عملیات تر سره کوي د خطر زنګ وه زرکا وای هغه ځای څنګه پیدا کو سردار کده شهال ته وړاندې وي اڅه خبره ده پوښول ودرېږي ودرېږي وسلیم وو غور ځوي آرام اوسه ناز ازر کا چیزو فرید کماندانا دی خواته ډیرا ګډوډی ده د شاله خوا به وځي زرکوی دی خواته راشي مندان صاحب مدافع وکیل قونسلګری نه د نیول شوی کس لپاره راغلی جګړه نه اسکر دې زما موکل وواژه د دې کار حساب به ورکوي ما ته وګوره مدافع وکیل غلی شه اعصاب مې خرابوه کنه نو تازه لاندې غورځوم پوه شوې جګړه نه د مرګوب لپاره ډیر خفه يم جګړه نه موکل مې چې په کوم څه پوهیږي او څه یې چلی دلې هغه ټول به وسوي معلومات رې نشه اخیستلای جګړه نه ته څه غواړې ها زه د نیول شوی کس مدافع وکیل یم غواړم چې خپل موکل سره ووینم مدافع وکیل ته دلته څه کوې ها وکیل اوز با چوک تالا ما نوش غوری سرزوریا او خود ایره تاووهی سرزوری جگرانا شاهینا شاهینا غمو بلا دا زناور افرول دیزاین وزو ما خوشی که کانل دیزاین نشهی و تلای غلایش زناورا غلایشا دکارا دومومی در وزین وزو زمانگ مخی تراشا سامده مرشان حیثن نکنم کوا مخکشا زناورا مخکشا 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 ازر کوي مخکشا
ډاکټر ډاکټر وخت نشه بمونه وکړه به سبا د مرشان دیکھنه مکوه بم دی پروت وکای مخکې شئ زر کوئ زر کوئ مخکې شئ زر کوئ مخکشا مخکشا لا مخکشا انور کسان راغلن مخکشا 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 لا څړه نه دوام لري جګړن سردار سرالی کټینګ شو قماندانا تلویزیون کې خره کا امر پر ځای کیږي قماندان صاحب فرید مونیو دا خو مدافع وکیل دی ها د زناور منګولولی و قماندان صاحب هغه زناور ژوند دایره ولی سردار موږ باید په خپل عبادت کې د قوس دور د بی خو بسالو منځه یوسو قماندان صاحب سیما کله بنده شوې هر ځای کې موږ لکه دی د راتلو لپاره باید شپې ته تمه شو خدای دې له تاسو سره مرسته وکړي سردار امین قماندان صاحب ژوندی اوسې څه خبره ده فرید مدافع وکیل فرید څه خبره ده لکه چې دا کار دې خوښ نه شو ډېر وخت وشو چې موږ تا نه ولیدلی اخره موږ ستا زناور اصلې څېره ولیده لکه مکړه مدافع وکیله له دې سیمې نه زما پیول هیڅ امکان نه لري غلای شکه مقلا زناوره ما تا وګوره مونږ تا بیا یو پوشه فریده خپل سزا باید وګوره شاهینا گاز مکون کی کساندی کینا قماندان صاحب گاز مکون کی کسانم دلته دی پوشم زمریا ډاکټر اسما ده ماشا تسکوی دلتا سوک نشتا سنگا خوا دی خوا گوری دا تلیفون غاگ می واری دا چطیات موائد سرشی تلیفون زرگاوی مخیش چیزو
هغه ول ټلیفون ته ځواب ورنکو. هغه ټلیفون د شاو ها مشا هغه زما ټلیفون و، یعنی زما له خوته پیژنې هغه لګه لیوانه غوندې ده. زه ځم یو ځل ورسره. دا خو زلال نه و بیژن و بیژن دادای ګرانی. ډاکټره بیژن اسما یې ګرانې څه خبره ده وایه؟ یو څه مې ویل، هغه کار مې خوشې کړ. آفرین په تا جلای، ډېره هوښیاره یې تا، یوه هوښیاره جلای، یوه هوښیاره جلای. هغه خاین سړی مې ونیو، که څنګه هغه له موږ نه چېرته تښتېدلی شي؟ بهر حال موږ حتما وښم ته بېرته راځو. څنګه دې خوښه ده سبا ته له نږدې نه وینو؟ خدای دې تاسې ووهي. دروازه دیوالی بنده کړې وه بیژن، هغو سنګوریانو مې پلار په سوریه کې نیولی دی مورې. دا هیڅ ښه کار ونه شو. له فرید نه وروسته ستا وار دی بیژن، ته هم د ګواښ سره مخ یې. حیرانه یم ته څه وکړم مورې. مخکې له دې نه چې سنګوریان فرید ترکیې ته بوځي، هغه باید وژغورل شي. څنګه؟ هغوی له بلاونه ډک دي مورې. که زما په خوښه کوې د سنګوریانو کورنۍ پیدا کړه، هغوی د فرید په وړاندې وکاروه، کورنۍ یې ولټوه. جګړه نه یوازې دی، په دې خو پوهېږو. دې عسکرې شاهین سره واده کړی، هېڅ کورنۍ نه لري، خپل او خپلوان هم نه لري. دا ښځه یو زوی لري، دا مېرمنه او ماشومان لري. کېدای شي دوی زموږ کار آسان کړي بیژن. غالبه امر وکړه بیژن، ته باید یو اړین کار وکړې. غالبه انشاءالله چې خیریت به وي. بلی مهربانی وکړئ. مورې بیر ښوونځي ته راشه. څه خبره ده لورې؟ قادر ماشومان دې دلته دي. ته څوک یې؟ له ماشومانو نه مې څه غواړې؟ خبرې مه کوه، موټر ته پورته شه. خوشې کړه موږ چېرته بیایې؟ آرام اوسئ زماریانو. شاهینه هغه چیرته ځي؟ د فرید څنګ ته ځي قومندان صاحب. ته ځناور دی بشیر ورې، او بشیر زما پلار دی، او ته پاست مې کاکا یې، کاکا مې یې، پلار مې ژوندی دی. دا چې خور مور مې چیرته دی باید حال ووایې. هغوی چیرته دی زه غواړم پوه شم. زه پوه نه شوم چې ته څه وایې عسکرې، تا خپل عقل له لاسه ورکړی. حال ووایه پاستا، مور او خور مې چیرته دی؟ دا عسکره مې له مخې لرکه جګړه نه،
دیخ پلا قل لا سوار کڑای اصله بس ده قماندان صاحب دا زنوار پا هر چه پوهیگی دا قرارگاه تا بیوی دا سیڑن لاندی نیسا و پختانی تره کبو هر چه بخکراشی اصله تلک سابر آگر اصله رازا والا موږ به کله لدې جنه جو موږ مجبور یو چشمې ته پټه مشو هاوین لما سره یو ځای لدې سیمینه نشي وتلای جګړه نه غلای شه زناور غلای شه بیا د زنه له څنګه ده از یو زنه سره کاږي کوم بیرته سر باندې وم ام باندې زنه څه خبره ده bale تاسو کې موبایل ته دی وګوره څه څه ادا خو دا خوز ماما شمان دی داکتر رس خبر دا هاوی خوشه گای مون خوشه گای خیده مون خوشه گای گوری زیل داکتر سر آری که نلرم زدری دل آقا خلم دخته اینه پاره من خوشی کهی آقوی خوشی کهی دخته اینه پاره آقوی خوشی کهی داکتر را در دولست آلا مالا خدای ده دا تخبله سزدر که من دسه حالت نمره سوالو گونه آقوی ما شماندی مامونی سه آقوی خوشی کهی زناورو گونه ای زناورا سا تازه هم دازه نبریدم ها گوی تسا موایه سا موایه خواه گونه دی خلاس که که خواه کشه که خواهده چه دی جواندی پاتیشی نو چه چه زدر توایم حقا وکا دازه مکاوان مونگ لحق سر هیت کار نلرو زدری طلاق اخلم خیده من خوشه که غلشه که مقلی ها گوی بی گونه دی ها گوی هز گونه نلاری داکتر داکتر دوی ته وای چې زدر نه طلاق اخلم زرکا به وایا وای چې مو خوشی کی داسه مکه وای ها وای بیا ګونه دې داسه مکه وای زوی مې خوشی کی داسه مکه وای سرګې د خلاصې کا او ګورا مون تاسو ته سبا در سوالي نه داسه مکه وای داسه مکه وای داسه مکه وای زوی مې خوشی کی مون خوشی کی آدا سے مکان وای ڈاکٹر زوی میں خوشی کے خیر دے دا سے مکان وای ڈاکٹر